تماچی سره لوبې کولې او دغې کولو. میں گھر میں اکیلی تھی اور یہ غلط ارادے سے ہمارے گھر میں گھس کے آیا تھا. سمینه ماشومه وه چې هغه پنډۍ ته لاړه. زه په دې باندې لږ شکمن شوم. فائر تھوڑا فاصلے سے ہوا تھا. بس مور خو یې څه چې ټول کلی ورپسې خفه دی جېغې پسې دی په دغه ویډیوګانو باندې لږ ډاډه شو چې دی خو وګوره چې یوسف شان ته ما ویډیو وکړه او د ټیک ټاک معامله د واورېده. پسٹل سے کھیلتے ہوئے ان کی موت واقع ہوئی ہے. ما نه دی کړی دا حمزه ویشتی دی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ہوں احسن عوان اور آپ دیکھ رہے ہیں آج ڈیجیٹل. ناظرین، پشتو کی ایک مشہور کہاوت ہے کہ رشتہ راضی راضی دروغ کلی روان کڑی، یعنی جب سچ آئے اس سے پہلے جھوٹ نے گاؤں کے گاؤں ویران کیے ہوتے ہیں. جی ہاں، اسی سے ملتا جلتا ایک افسوسناک واقعہ تھانہ تہکال کے علاقے پلوسئی میں پیش آیا، جس میں گھر کے اندر 12 سالہ معصوم بچے کو بے دردی کے ساتھ قتل کیا گیا. اور اس واقعے کو ٹک ٹاک ویڈیوز بنانے کے دوران معصوم بچے پر یہ الزام لگایا گیا کہ اس نے اپنے ہی ہاتھوں گولی چلنے سے وہ جاں بحق ہوا. پولیس نے تفتیش کی تو تمام حقائق سامنے آ گئے اور ایسے سنسنیخیز انکشافات ہوئے کہ سننے والا نہ صرف حیران بلکہ ہل کر رہ گیا. وہ انکشافات کیا ہیں؟ قاتل کون تھا؟ قاتل اس گھر کس لیے گیا تھا؟ اس کے ساتھ اور کون شریک جرم ہے؟ یہ تمام ڈیٹیل میں اپنی اس رپورٹ میں آپ کو دکھاؤں گا. ہم ورثہ سے بھی بات کریں گے اور پولیس آفیشیل کا موقف بھی لیں گے. ہمارے ساتھ ہی رہیے. جی ناظرین، اس وقت میرے ساتھ ننے مقتول اویس کے والد موجود ہے. آئے ان سے بات کرتے ہیں. کاکا لاول خپل نوم راته وایه. الله پاک دې تاسو له صبر درکړي. یو غټه صدمه شوې وه. دا واقع بیا څنګه شوه؟ د هغه هم ډیټیل راته ووایه. زما سیف الرحمن نوم دی. زما د یو بچنګی واده و، موږ تللي وو ښار ته. موږ څه شاپینګ کولو، هلته تللي وو. نو ښار کې وو، موږ ته اطلاع ټلیفون ماته وشو چې ستا زوی خوږ شوی دی او راشه. چې زه رالمه، دی د مجاهد په کور کې خوږ شوی و. چې ما تپوس وکړو، ما ته ماشومان وویل چې د تماچې سره لوبې کولې او دغې کولو، ټیک ټاک یې جوړولو. هغې کې بس ما د ټیک ټاک په ذریعه دی خو ګوره مخکې رانه انټرویم مو کې هغې کې چې د ده د درېیمه څلورمه ورځ شوه، دې کې یو سمینه ماشومه وه چې هغه پنډۍ ته لاړه. زه په دې باندې لږ شکمن شوم چې پنډۍ ته لاړه. پنډۍ کې ما ورپسې دغه وکړو چې کوم کور کې وه هغه کور ما معلومه کړو. هغه راله پنډۍ نه، چې پنډۍ نه راله هغه ما ته حواله شوه. هغې ما ورته وویله مې چې دا ته خو تاسو ما ته ویل چې ټیک ټاک جوړولو، دا څه واقعه وه؟ هغه پکې وویله چې دا ما نه دی کړی، دا حمزه ویشتی دی. بیا ما داسې کار وکړو چې پولیس والا هم دې کې انویسټیګیشن کولو، چې موږ د ټیک ټاک خبره وکړه نو پولیس والا دې کې لګیا و انویسټیګیشن خپل کولو. هغې ته به هم څه دغه رسېدلی وي، الله زورور دی، حکومت زورور دی. هغې خپله منډه ترړه واله، ما خپله منډه ترړه واله. دې نتیجې ته ورسېدو چې د حمزه چې ما تپوس وکړو نو دې همد هغه ورځې تېره کړې وه او په هغې نه پس تللی و چراغ صالح خانې ته. د پسې ما کوشش کولو چې چراغ نه رالو نو دې پولیس ګرفتار کوم په هغه ورځ باندې. چې ګرفتار یې کړو نو پولیس چې تنه خپله دغه وکړه نو هغه د جینۍ او د ده بیان یو شانتي و. نو په دې باندې به زما یقین وشو چې دی خو وګوره اوس پولیس سړی دی چې څه طریقه کار کېږي، یا به مخکې دی خو وګوره د حکومت ته څه پته لګي چې څه کار وشو. تاسو چې کله تاسو چې زما د لور واده و، زه بازار ته تلم خریداري لپاره، چې کله رالې نو بیا تاسو ته وویلې چې دې ټیک ټاک جوړولو په دې ټیک ټاک دوران فایر شوی دی، دا ستاسو دا زوی مړ دی؟ او چې زه څنګه رالم نو دې کې دی خو وګوره پولیس هم ما نه مخکې پولیس هم راغلی و. پولیس راغلی و، پولیس ولاړو. نو ما ورته ویل چې زما زوی ټیک ټاک جوړولو، تاسو دې کې دغه مه کوئ. بس مونږ خو په خپل دغه شو. بیا پولیس خو هغې کې نښتې او پولیس خپل دغه کولو ورکې. خو بهرحال چې کله دا جینۍ غیبه شوه نو زما هم شک پیدا شو. چې زما شک پیدا شو بیا ورکې دی خو وګوره د حسام دغه مې تپوس وکړو د حمزه، دی هم نو کلي کې، دی هم په د معلومات مې چې وکړو دی چراغ صالح خانه کې و. نو بس دی په دغه ورځ دی د چراغ صالح خانې نه چې رالو دی هم پولیس ونیو.
نو چې بیا کله پولیس دی ونیو دی خو وګورم د دې دواړو بیان یو شانتي وو. لکه ستاسو د وینا مقصد دا دی چې دا حمزه کم الګ دی د دې د جینۍ سره تعلق و دا د کور ته راغلی او ستاسو زوی کتلی و؟ او دا خو اوس دا الله ته پته ده، خو دا ده چې دا جینۍ هم ډېره کم عمره ده. ودې اورېده دا حمزه غټ دی او جینۍ کم عمره ده. د حمزه او د جینۍ خپلو کې رشتې دار دي؟ دا جینۍ او د حمزه او جینۍ خپلو کې رشته داران دي. ستاسو زوی چې کم دی دا لکه د جینۍ دی کرتلی و، دا خو ستاسو رشتې دار دي که نه؟ نه دا ما سره ډرایور دی او بل دا چې دی خو وګوره زمونږ د زنانه سره د دې مجاهد ښځې سره دا زما زوی ډېر بلد و. هغې هم لکه د خپلو بچو دا مینه محبت ورکړی نو چې اسکول نه به راړو خامخا په دویمه درېیمه ورځ به دې کرې راتلو، لکه د بچو به هم ورسره ډېره مینه محبت کولو او د دې ورسره خپله مو. نو مونږ چې ښار دا بازار ته چې مونږ تللي اوسو دا نو یو زومه یو زما ښځه وه او یو دا مجاهد او یو د مجاهد ښځه وه. نو د دې کور خوښ او مجاهد او دا ښځې مونږ سره چې مونږ شاپینګ له تللي وو دي مونږ سره وو، موجوده وو مونږ سره. نو د دې دا کور خوښ و دلته چې دی خو وګورئ زما زوی دی لیدلی دی، بس دی دغه مسله جوړه کړې ده چې دی خو وګوره دا به اوس هغه نه ملزم نه پته لګي چې دا څنګه واقع شوې وه. کله چې بیا دا اویس ولګېدو هغه په حق ورسېدو د ستاسو د لور واده مو بیا واده وشو که نه واده؟ نه هغه په 10 تاریخ دی جی، 10 تاریخ ټایم دی پکې هغې کې. د مور یو څه حالات دي لکه چې هغه خو لکه ګل په شانتې ماشوم و؟ بس مور خو یې څه چې ټول کلی ورپسې خفه دی جی، هغې پسې خو چې هغه تصویر او یا د هغه کردار او یا کړه وړه د هغه خلک ووینې ټوله څلور پلوسی دی او څلور ونه پلوسی چې په سوشل میډیا څونه دی شیر شوی دی نو غالبا چې تاسو کتلی وي تاسو به هم ورپسې خفه یئ ځکه چې د ګل په شان ماشوم و هسې په دغه باندې دی خو وګوره په بېدردۍ باندې وجلو. نو لکه دیو بیا دا پلان هم کړی و چې چونکې تاسو والا موبایل هم اخیستی و آنلاین کلاسز دپاره نو دیو ته پته وه ټول هر څه پته و ځکه دیو د موقع مناسبت سره یو پلانینګ هم وکړو ځان بچ کولو لپاره. دا خو ما هغه دغه نه په خپله هم چې دغه وکړو نو دی په دغه ویډیوګانو باندې لږ ډاډه شو چې دی خو وګوره چې یوسف شان ته ما ویډیو وکړه او د ټیک ټاک معامله د واورېده نو دی دغه نه صالحانه کې دی مطمئن شو چې دا د ټیک ټاک خبره ده، بس زما نه شک ووتو. بل جي د حیرانتیا خبره دا ده چې دا هلک دې ځای ته تللی دی بیا په دویم ځل راغلی دی د اسپتال سره هم دی خو وګوره دغه د کړی دی د جنازه کې هم د دغه کړی چې د جنازې نه دی خو وګوره بیا صالحانې ته تللی دی، هفته د صالحانه کې تیره کړې ده. جی ناظرین جیسے کہ آپ نے مقتول ننھے اویس کے والد کی گفتگو سنی، ہمارے ساتھ ایس ایچ او تہکال طارق روحانی موجود ہے، ان سے بات کریں گے. طارق بھائی یہ واقعہ انتہائی پیچیدہ تھا، شروع میں بتایا گیا کہ ٹک ٹاک ویڈیوز پر 12 سال کا بچہ محض 5ویں کلاس کا جو اسٹوڈنٹ تھا وہ اپنی ہی گولی کے ہاتھوں لگ کے جاں بحق ہوا، لیکن جب تفتیش ہوئی پولیس کو کہاں پہ شک ہوا، کیسے تفتیش ہوئی، ملزم تک کیسے پہنچے، تمام حقائق کیسے سامنے آئے، یہ تھوڑی سی ڈیٹیل بتا دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ احسن بھائی. انیشلی 16 اپریل کو 2024 کو پولیس کو ایک اطلاع ملی کہ ایک چھوٹا لڑکا ہے 10-11 سال کا اور وہ پسٹل سے کھیلتے ہوئے ان کی موت واقع ہوئی ہے. پولیس گئی ہے وہاں پر شواہد اکٹھے کیے. سٹارٹ میں پولیس کو وہاں سے شک ہوا کیونکہ ان کے والد صاحب بھی رپورٹ نہیں کرنا چاہتے تھے، یہ کہہ رہے تھے کہ خود ہی ٹک ٹاک بناتے ہوئے وہ فوت ہوئے. لیکن ہمیں وہاں پر شک گزرا اور ہم نے اس میں 174 دریافت شروع کی اور سارا حال احوال جو تھا وہ آفیسرز کے نوٹس میں لایا. انیشلی ہمیں شک یہاں پر گزرا کہ وہاں ان کے جو سر پر وہ لگا تھا وہاں پر چیرنگ مارکس وغیرہ نہیں تھے. ان کے ساتھ یہ جو ایک بچی تھی سمینہ نام کی وہ تھی، ان سے ہم نے انٹروگیشن کی تو انہوں نے ابتدا میں یہ بتایا کہ یہ پسٹل سے کھیلتے ہوئے گولی چلنے سے یہ فوت ہوئے. لیکن چونکہ ہمیں شک تھا بعد میں ہم ان سے انٹروگیشن ٹائم ٹو ٹائم کرتے رہے. پھر وہ چلی گئی پنڈی. جب پنڈی چلی گئی تو ہمیں اور بھی شک گزرا. وہاں سے ہم ان کو واپس لے کے آئے. پھر ہم نے ان کو تسلی دی کیونکہ بچی کی عمر بھی تقریباً 14-15 سال ہے. تو پھر ہم نے ان کو باور کرایا کہ آپ کو کچھ بھی نہیں ہوگا اور آپ ہمیں جو حقائق ہے وہ بتا دیں. تو انہوں نے کہا کہ یہ جو حمزہ لڑکا ہے ہمارا ہمسایہ بھی ہے، رشتہ دار بھی ہے.
میں گھر میں اکیلی تھی اور یہ غلط ارادے سے ہمارے گھر میں گھس کے آیا تھا، اور جو یہ سیفور کا بیٹا تھا اویس، 10-11 سال ان کی ایج تھی، تو ان کو پتہ نہیں تھا حمزہ کو کہ یہ بھی ان کے گھر میں کمرے میں. جب وہ کمرے سے نکلے تو انہوں نے دیکھا ہے، تو حمزہ کو تو پتہ چل گیا کہ ابھی یہ اور لوگوں کو بھی انفارم کرے گا، اس سے مسئلہ بنے گا. تو ان کا جن کے گھر میں یہ تھے مجاہد، ان کی پسٹل تھی، وہ پسٹل ان سے لے کے اور پھر یہ جو اویس لڑکا تھا ان کو فائر کر کے قتل کیا تھا. اور ان کو بتایا یہ جو لڑکی تھی کہ اگر آپ نے بھی کسی کو بتا دیا پولیس وغیرہ کو تو ہم آپ کو بھی قتل کر دیں گے. یہ ملزم جو حمزہ تھا، حمزہ جو تھا بالکل. تو وہ جب چلے گئے گھر، کیونکہ ہمسایہ ہی تھا، اور کپڑے چینج کر کے واپس آئے ہیں، اور وہ یہ جو مقتول ہے ان کو ہسپتال لے جانے اور ان کی تدفین میں اور جنازے میں یہ شریک تھا. تو بعد میں جب ہمیں انفارمیشن ملی ہے تو ہم نے ان کو پکڑا ہے، اریسٹ کیا ہے، اور انہوں نے کنفیس کیا ہے کہ بالکل یہ سارا وقوع اس طرح کا ہوا ہے. تفتیش میں ملزم نے کیا بتایا کہ اس کی اس لڑکی کے ساتھ کب سے تعلق تھا، کتنے عرصے سے ان کے درمیان جو ہے تو یہ ملتے تھے، کیسے پتہ چلا کہ گھر میں کوئی نہیں ہے اور یہ لڑکا جو ہے اس کے پیچھے گیا؟ اصل میں یہ جو حمزہ لڑکا ہے یہ ان کا ہمسایہ ہے، اور ان کو پتہ تھا کہ یہ جو سیفور ہے ان کی بیٹی کی شادی ہے، اور سارے لوگ چلے گئے یہ جو شاپنگ کے لیے بازار میں، اور ان کو یہ یقین تھا کہ یہ جو لڑکی ہے سمینہ یہ گھر میں اکیلی ہے. اس سے پہلے ان سے نہیں ملی ہے، یہ فرسٹ ٹائم انہوں نے جب دیکھا ہے کہ یہ گھر میں اکیلی ہے تو یہ گھر میں آئے اور یہ سارا انسیڈنٹ ہوا ہے. اب اس کیس میں صرف ملزم حمزہ گرفتار ہے یا جو اس کے ساتھ شریک جرم تھی یا جرم چھپانے والا الزام جو ہے وہ لڑکی بھی گرفتار ہے؟ ابھی جو انویسٹیگیشن وہ آخری مراحل میں، فردر جیسے بھی ہوگا انشاءاللہ وہ قانون کے مطابق کریں گے. گرفتار کون ہے اس ابتدائی؟ ابھی حمزہ، ابتدائی طور پر حمزہ جو مین ایکیوزڈ ہے وہ گرفتار ہے. جیسے کہ آپ کئی تھانوں میں ایسے چوز رہے، کافی اندھے قتل آپ نے ٹریس کیے، یہ کوئی اپنی نیت کا ایک انوکھا واقعہ نہیں تھا کہ پہلے ٹک ٹاک اس کو رنگ دیا گیا، پھر ویڈیو کا رنگ دیا گیا، جب بات سامنے آئی تو وہ معاملہ ہی کچھ اور ہے؟ بالکل جی، جیسے کہ آپ نے فرمایا ہم نے بہت سے انٹریس کیسز ٹریس کیے، لیکن انیشلی اس میں ہمیں پتہ ہوتا تھا کہ یہ بندہ جو ہے ان کو قتل کیا گیا ہے، اور یہ پیچیدہ اس لحاظ سے تھا کہ ان کے والد صاحب بھی رپورٹ نہیں کرنا چاہتے تھے. یہ خود ہی کہتے تھے کہ میرا بچہ جو تھا یہ ٹک ٹاک بناتے ہوئے فوت ہوئے، اور جو چشمدید گواہ تھی سمینہ لڑکی وہ بھی یہی بیان دے رہی تھی کہ یہ پسٹل سے کھیلتے ہوئے فوت ہوئے. تو ہمیں چونکہ شک تھا، اس میں ہم انویسٹیگیشن انٹروگیشن وغیرہ کر رہے تھے. یہ جو ان کے ہیڈ پر چیئرنگ مارکس وغیرہ نہیں تھے، فائر تھوڑا فاصلے سے ہوا تھا، تو اسی بنا پر ہم کر رہے تھے. اور یہ جو بچی تھی ان کو ہم نے باور کرایا کہ انشاءاللہ آپ کو کچھ نہیں ہوگا، آپ ہمیں حقائق بتا دیں، تو پھر انہوں نے ہمیں حقائق سارے بتا دیے. تھینک یو. ناظرین، یہ واقعہ صرف پولیس تفتیش کا کیس نہیں بلکہ ہمارے معاشرے کی ضمیر پر سوالیہ نشان ہے. اگلے پروگرام تک اجازت دے اور دیکھتے رہیے جرم داستان.